پیاوې مهربانه کورنۍ کې د یو با اصول او رو کیسه خو د بیلابیل چلند سره زما ورور بیرته راکولای شي د دې هر ځل لپاره تګرامه یې هغه پیژندګلوي چې ترې یوازې د کرکې احساس پاتې دی بیا څه پلان لري هغه له ټکرال داسې خبره نه ده کوناله دا انجلۍ څه غواړي ده یوه ژوند خو یې واخیست جوان او هیله د شنبه تر پنج شنبه د شپې اته بجې او دېرش دقیقې د لمر څخه بیلابیل چلند سره زما ورور بیرته راکولی شي د دې هر ځل لپاره تګر دا انجلۍ څه غواړي ده یوه ژوند خو یې واخیست جوان او ګرامه یې هغه پیژندګلوي چې ترې یوازې د کرکې احساس پاتې دی په یوې مهربانه کورنۍ کې د یو با اصوله ورور کیسه خو د بیا څه پلان لري هغه له ټکرال داسې خبره نه ده کوناله Thank you.